14 اگست هغه روز د زمونږ چې زمونږ د خوږ وطن پکې آزاد شوی دی، خو د دې خوږ وطن آزادېدو کې زمونږ د ډېرو شهیدانو وینې توی شوي دي. خاص کر دا کوم شهیدان چې دي او دا زمونږ د ملک جوړ کړی دی، چې دوی دپاره دوه دوه رکعته لمونځو کې نفل او د خپل ملک دغه دپاره چې کوم دی یو دعا وغواړي چې خدای پاک تل سلامت ساتي. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، زم صدیق اکبر د سب کے ساتھ چینل دا عزت مند او تاسو ته وخا پته وی چې نن 13 اگست دی او سبا د خیره 14 اگست دی او په 14 اگست کې زمون پاکستان آزاد شوی. نو موږ د سب کے ساتھ ټیم چې کوم عہد وکړو یو کې کې دغه کو د سچو صاحب لپاره شاپور تانې سچو عمران الدین صاحب لا د هغه د طرف نه زمون د طرف نه دا یو کیک رالی د 14 اگست حوالے سره. نو زمونږ د ټیم دا یو کوشش وو چې موږ راشو د خپلې تانې سره دا 14 اگست منو کو، یعنی بازارونو ته چې تاسو لاړ شئ مختلف ځینو کې خلک دا 14 اگست مناوي، خو زمونږ د ټیم چې کم کوشش وو چې دې خلکو سره دا 14 اگست منو شي. وجه دا ده چې د دې خلکو قربانۍ موږ سره ډېرې موجودې دي په دې ملک کې او دوی خلکو قربانۍ نه کړې دي. نو موږ به خپل کوشش دا کړو چې خامخا به موږ دوی له ځو او دا 14 اگست به دوی سره مناو. نو پهلې خو دوی سچو صاحب موږ ډېره مننه کوو د عمران الدین صاحب چې موږ له دومره وخت راکړو، موږ له دومره ټیم راکړو او موږ سره په دې خوشحالۍ کې شامل شو. نو ډېره مننه کوو سچو صاحب، پهلې خو تاسو ته ډېره مننه کوو. سویل غواړي چې دا شکریہ. بسم الله الرحمن الرحیم، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. 14 اگست هغه روز د زمونږ چې زمونږ د خوږ وطن پکې آزاد شوی دی، خو د دې خوږ وطن آزادېدو کې زمونږ د ډېرو شهیدانو وینې توی شوي دي. دا دومره په اسانه نه دی آزاد شوی چې څومره موږ دا کم حالات په دې کې کوو. دې کې د هغې زرګونو لکونو خلکو قربانۍ شامل دي او انشاءالله دا زمونږ عهد دی چې الله تعالی دې دا زمونږ د ملک تل آباد ساتي، تل دې خاص ساتي او انشاءالله تعالی هغه قربانۍ موږ هیڅکله نشو هیرولی او کنو د قربانو وخت راځي ان شاء الله زموږ ټول عوام سره د فورسونو ته تیاری. نورین صاحب، هغه ځوانانو ته څه پیغام لري چې دا را روان او مستقبل د پاکستان به جوړیږي؟ څه ویل غواړي؟ بس دا غي غټ خبره دار چې د دا خپل ملک وطن سره مينو کی، د دې خپل خوږ وطن سره مينو کی، چې دا وطن دې مونږ یو، چې دا وطن نه دې اسم نیو. وګوره غلام وطنونو، وګوره دا غي زندګي، وګوره دا غي دغه، وګوره دا یو آزاد وطن دی او الله تعالی دې تل او آباد ساتي. خپل ځوانان ته نسل ته زده پیغام ورکوم چې څومره دا منشیات او دا د غری د دې لعنت نه ځان ډېر لرې وساتي، ولې چې دا د دې قوم مستقبل دی او دا قوم مستقبل دی د خپل مستقبل په طرز باندې سوچو کې دا نه چې دا کم حالات شروع دي چې داسې کوشش تو کې دا ځوانان چې د دې ملک حفاظت او ماغه شانتو کې څنګه چې زمونږ تیر شو شهیدانو په کوینې کې کړی دي. عمران صاحب، 14 اگست به د خیره سبا منویږي، دا څنګه طریقه کې منول پکار دي؟ بس دا خدای غ شهیدانو په حق کې دعا کول پکار دي. صحیح شولا دو دو رکعت نفل کول پکار دي. دا موږ چې سکو دغه شی نه، صحیح شولا دغه شی نه، د دې خپل وطن د حفاظت دپاره خپل ځان هر وخت تیار ساتل پکار دي او د دې وطن د سلامتۍ لپاره دعا کول پکار دي چې زمونږ دا وطن تروم رہی، تر اخیره رہی، تر قیامت رہی. الله تعالی دې په دې توت باد هم نه لګي. اخیره کې عمران صاحب یو خسته غونډه پیغام جاری کا، اخیری میسج هم سره. بس زستا سوډیر شکریا ادا کوم چې تاسو را لې تاسو سره د احساس ته او زه د دې ټول وطن ته 14 اگست مبارک ورکوم. اور با عمران صاحب دا کے کٹ گئی
او مونږ دی 14 اگست کو فل بای فل شامل یو ته خوشاله ورځ ده 14 کیک به بالکل عمران سر کټ کې تاسو کیمرامن سر کیک راځو کې راځه عمران سر دلم چالو ولې ورک دا زکه چې دا مونږ سره دا حالات کې دي خجی صحیح شول تاسو دا خپل عمل د لاس د غره خو زمون خدا آزاد روز دا سید جی مونږ نه غواړو چې دا سید غي سید جی تاسو غته چې کټ کې جی کټ کې پر گئی سب اور کہنے سب لالا دا دوما دغه تعالی درکو مونږ ټول غلی عمران صاحب لا دا کې مونږ غل سپیشل وین دا کړو او تاسو له دا چاړه در کسو ول غواړي دا جیب د پولیس فخر دی د دې داسې کار یو کړی کنه چې د دې عظمت ته سلام دی د دې عظمت خو دې شته چې مونږ سره هر څه چوچ کنه مونږ هر څه شو بس د دې عظمت ته سلام دی جی د دې عظمت ته سلام دی خبر وکړي زمونږ بل لالا ول اخلي مونږ ته فخر کوم زمونږ د ملک او د قوم مشران دي بالکل مونږ چې په سکون په کور کې پراته یو د خلکو وجه پراته یو د دې خلکو ډیوټینو د وجه په کور کې سکون کې پراته یو دا خلک چې دي ډېرې قربانۍ نه ورکړي نو زمونږ څنګه چې مخکې ما دا خبر وکړه چې مونږ د چینل دا کې چې کوم دا سپیشل دی خلکو لا هغه کو چې مونږ دوسرا دا 14 اگست سلیبریٹ کو نو زمو یو بل لاله لاله پر خورا تخپل نو خو لک تعارف مګه زمانو اعجاز خان دی اډیشن از شو شاپوری خشي سویل غوړ د خره سبا 14 اگست منن سره کیږي دا غزوانانو ته سپې غم لري زه خو ټول اهل وطن ته او کاپیټی بندي کغه هر څوک دی د زړه د تل نور دایو ما چې تاسو دی ازادي مبارک شي خشي تاسو دی ازادي مبارک شي او خاص کر دا کوم شهیدان جی دی او دا زنګ د عمل کې جوړ کړي شهیدی د پاره دو دو رکعات منځو کې نفل او د خپل ملک دغه د پاره چکم دی او دعا او واری چې خدای پاکي تل سلامت ساتي سجی تاسو خو ډیوټي نه کوي دا لا قانون او سړي ځوانان چې کوم دي موټر سایکل نه سلن سري استلی دي دو تر خو بل جوړ کړي دي سمه راغړې وي تا یار جی زم چې دا خو بالکل سپیر کول پکار نی او بالکل لاکب کې بندولو د دې خلاف پرچې کول پکار نی او زم چې دا سي ناخوشګوار واقعیا نه پیخی دا سي خسته خسته ځوانانی او کندم شي هسپتالونو کې او بیا مور او بلر تم تکلیفي او هغه ته هم تکلیفي نو په دې وجه باندې چې دې خلاف قانوني کاروي کوي نو به تر به وي صحیح اخره کې سب پیغام لري خو سم میسج لري خسته ون میسج ورکړه هغه ځوانانو زما خدا ځوانانو ته دا میسج دی چې په خپل جون باندې په خپل ځوانه باندې د رحم کې په مور او پلار چې داسي غلط
حرکت یې غلط دغه چې کوم دی دانه ورټی کی او غلط ډرایوینګ چې کوم دی نه کوي. ډیره مننه. څنګه جوړ سات ښه دی؟ شکر دی جی بالکل. نوم دې راته وښایه. نوم دې سره نوید نامه ملی. نوید نوم دې دی. ہاں د خیر سبا 14 اگست دی. نن د 14 اگست شپه ده. څه ښایسته غوندې میسج راته ووایه د خلکو ته. بسم الله الرحمن الرحیم. میسج 6 بجې د همدا ورکمه 14 اگست والی سره چې اکثر لږ زمین د پېښور کې خصوصا په 13 اگست باندې چې کوم دی لکه سبا 14 اگست نو 13 اگست باندې اکثر د هلکان ملکان ول ویلینګ کوي او دغه مغه کوي که نه موسیقلې داسې وباسي دا سلسلې ته نه وباسي نو دا خو دا چې دا ټول لکه داسې هلکان چې ټول دغه ټین ایج هلکان دي نو لکه دې ته به خصوصاً د دغه پیغام ورکوم چې آیا لکه دغه شي کې چې کوم دی لکه چې هر چې پہلے جان ہے تو پھر جہان ہے کنه نو کم از کم لکه داسې دغه په کار ٹھیک ده خوشحالۍ ورځ ده په دې دغه میں داسې دغه په کار چې دوه رکعت سړی نفل وکړي شکر ادا کړي چې موږ دومره یو آزاد ملک اوسېږو او الله تعالی رحمانې خصوصي اور هم کړی دی کنه چې موږ خدای دومره خښته وطن را درکړي نو زه دا غي ته خو ځنم دا دا کوم چې کم از کم چې په دا دا سره چې کم دی لکه ځان خوګنی کی د بل سړي خیال وسه دي سب کې سات ټیم را لې تاسو سره دا 14 اگست مناو کو سره دا واړی هغه ټیم دا بدی دا ایده پاره په تاسو خو ځنم لکه دا پیغام ورکوم چې تاسو ډیر شکریا او مننه چې تاسو دومره چې کم دی لکه دومره قیمتي وخت تاسو دلته راړي او بیا لکه دومره لې دې راړي چې شاپور جی ډیر لکه وند چری دغه نه لګړې یو ورکته پوه دی نو بجی تاسو ډېر ډېر شکریا اخیری کې سن اره د اخیره اخیر کې سن اره د پاکستان پاکستان زنده باد کی بی کی پولیس پاینده باد ډېر ونه ابو بکر صاحب سویل غړې سبا 14 اگست سب میسج لري وعلیکم السلام زده سب کے ساتھ چینل ډېر شکریا دا کوم چې زمون دی تانې تارال او یو پروګرام یو کړو مو پولیس حلقه کې او د پولیس مونږ ډیر شکریا ده کوم چې هغه موږ لا ټیم راکو او موږ سره ودرېدل او د پولیس ډیر زیاتې غټې غټې قرباني دي د خلکو سمونه ول ډیر لازمي دي چې د خلکو صدا خوشاله نه منو شي د دې خلکو موږ سره ډیر زیاتې قرباني نه دي او ډیر غټې قرباني نه کړې دي ډیر والدا اخر کې سره راړه پاکستان زنده باد کی پی کی پولیس زنده باد یوسف صاحب زمون چې بل روډ مې دې سره خبرې کو یوسف صاحب سره غواړي السلام علیکم لاول خو پټولو منوالو باندې سلام او دویم دا چې ټولو ته سپیشل 14 اگست مبارک او موټر سایکل ډرایوینګ سره لګه غونډه کې گزاره کوي بس دا مې وړګې غونډه کې پیغام دی ځکه چې وختي مراتله مده رنگ روډ باندې یو کاس ایکسیډنٹ وکړلو او خدای نه زړه مې پیډر زیات خوښ شول او خدای نه خواسته داسې کار تاسو سره مکې دی شي نو کوشش کوي د موټر سایکل ډرایوینګ کې لګوندې کې گزاره کوي بس پاکستان زنده باد بس اخیری پیغام ده یوسف سیل بھائی تر مخکې چا زمون چې د سب کې سات چینل چې کم یو بل یو مرګره دی ماشاالله دې منر تل لري چینل کې ډیر والی دا خستهونه میسج به تاسو سره لري سم میسج لري اول خو جستا سوډیا ځات مننه صدیق اکبر صاحب تاسو په سکرین باندې راوستم ها جی لمه غو دغه پیغام نه دی خپل کتون کو د خپل نه جنریشن ته چې کم اس کم تاسو د ازادي منا وي خو ماشاالله زوږ وطن آزاد مل دی کنه آزاد وطن دی او تاسو دومره د ازادي تاسو منا وي دغه غاټه نفل خپل وطن د پر امینه محبت او چې کم زوږ کم شهیدان شوی دي کم فوجانو یا پولیس افسرانو کم قرباني ورکړي دي تاسو هغه په اړه ډېر د وو غوړی او د ځان ډېر خیال ساتي پاکستان زنده باد او کی پی کی پولیس پاینده باد عزتمند څنګه چې تاسو پته سبا 14 اگست باندې ځل کېږي زموږ چې کم مرګري دي زموږ مرګري دا ټول غلي دي نو دینم د درې ته پوزنګ په دې ټیم کې موږ شاپور تانه کې ولاړیو ډېر د خوشاله مقام دی چې د خلکو سمنګ دا 14 اگست مناو کو نو عبدالرحمن ولال دې دینم تاسو کو سره غوړی 14 اگست د خیر سلام نن خو نن د ازادۍ ورځ ده ډېر زیات خوشاله او دا خوشحالی نن دی پلو پولیس سره مناو کړه او بس پاکستان زنده باد عزتمند موږ خپل پروګرام اختتام تر رسو دا سب کې سات ټیم د موږ کم مرګري موږ سره مرسته وکړه دا غم ډیره مننه چې دلته رااله د شاپور تانې ته او د خلکو سره د جشن ازادي مناو کړه سب سب ستام ډیره مننه عثمان سب ستام ډیره مننه ټول ټیم ډیره مننه چې دلته رااله او د پولیسو سره د 14 اگست مناو کو نو اخره کې زموږ یو ناره به وي چې پاکستان زنده باد کی پی کی پولیس پاینده باد